زړه ما یعنی ما په خلا کاو ما هنا هے جنان استا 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 یو دیدن را کرا جنان استا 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 یو دیدن را کرا په حال خبر مې دی وستو جانانا ستا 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 یو دیدن را کرا جانانا ستا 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 یو دیدن را کرا یو خو ملنگ دستا د دریام بل په زړګي پر هر پر هاریام یو خو ملنگ دستا د زړګي پر هر پر هاریا هاریا اندام مې ربي چې څوک واخلستا نو منا هے جنان ستا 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 یو دیدن را کرا پزړه ما یعنی ما په خلا کاو ما هنا هے جنان ستا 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 یو دیدن را کرا جنان ستا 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 یو دیدن را کرا په حال خبر مې دی وستو عالمنا هے جنان ستا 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 یو دیدن را کرا جنان ستا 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 یو دیدن را کرا السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوډ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تو سره دو ویډیو کلپ شیر کوو دی ټیوزډے دی منګل ریز دا 2 مئی 2023 2 مئی 2023 دا تاریخ ته 12:30 بجې ټیم ته وی دی خیر سره لون دی یو ځلی بیا وزټ کړی دی مدرسه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوډ لیکلان ته څنګه چې تاسو ته پاته ده په دې کې تعمیراتي کار شروع دی او چونکې د روژې برکتي میاشت تېره شوه نو د روژې چې کومه میاشت وه په هغې کې د کار له یو سره تعمیراتي چې کوم کار و نو هغسې پروګرس ونه وتو چې کوم عام روټین کې لکه پروګرس وته نه وه کار کونه وه بهرحال څومره کار چې په روژې میاشت کې وته دی ویلي چې دی به چې کوم لیبر به و ټیکادار صاحب به و هغې به عمله لکه شپې به کار کولو ریزی خوب چوټي وه ویلي چې روژه به وه نو انشاءالله به هم تاسو وګورئ چې څومره کار شوی دی او مزید چې کوم کار پکې شروع دی تعمیراتي د مینارو او د ګمبد نو اب هم تاسو ووینئ او په دې کار خیر کور کې چې الحمدلله دو تقریبا 15 شپږمه میاشته چې دې شروعات مو یې کړی و نو په دې کې چې اوسه پورې څومره فیملیو خپل کنټریبیوشن کړی دی موږ د کوټلی کلان اینډ صالح خانه الله دې ورته ډېر ډېره جرونه ویر کړي چې څومره لکه مدد کړی دی بار مسافر چې څومره دي لوکلی خلکو د بار خلکو انګلینډ ناروې کنیډا امریکا هانګ کانګ ایټلی پرتګال یو اے ای او دغسې آسټریلیا نیوزیلینډ نه چې په کوم ځای کې مو یو کمیونټي ده نو الله دې ورته ډېر ډېر اجرونه ورکړي موسم لی او سره ډېر زبردست موسم دی خو ستا په کلي وطن باندې پرون باران شوی او نن هم چې کوم دی کلاوډي ویدر دی او د باران امکان یې ظاهر کړی ی نن هم مدرسې ته ورسو مزید اپډیټ مخکې ګورئ جی دې سراسره چې کوم دی لکه د مدرسې چې کوم مو یو تعمیراتي کار دی پروجیکټ دی الحمدلله اوس باقاعده د اختر نه بعد کار په باندې شروع دی او لاندې د روډ چې کومه سایډ وال دی پروجیکټ هغې باندې هم کار شروع دی پرون هم د سره مو یو ویډیو کلپ لکه شیر کړی و د روډ چې کوم سایډ وال حوالې سره الحمدلله بس تاسو به وګورئ جی څومره کار لکه شوی دی په دې روژې میاشت کې او دې نه علاوه اوس چې کوم جاری دی ماشومانو موجوده ټیم کې د اختر چوټیانې شوي دي کورونو ته یې استولي دي او او روتلون کې جمعه یا هفته پر از بو وپسی کی جی پیلال پا مدرسی کی مشومان نشتا خو ای کار والا رغیری دی او کار پا بانی جاری ده
da uso paruni jukum de de ki front jukum entry gate te di masjid de pora ya gido chokat hi wole gulu do frame o desra jukum laka naksha jura da idi building nadal da bar do da gazeta bo jukum de no stipuna juri ji pore o ya gisa bar bo jukum de da se gel reuni ki juri ji inshallah bas building chi kum structure da ho tayar de dancha o de plaster kor de farshun kor rang rugan bijli fitting mazid pa ki kor zarurat tha o pos vrkhi judi kharab to sab pos hum recording pish ko ho bela lata sumra chi kor aga shave da nawab to su suine do ate kuna idi aga de pore virkadi di dasno ma da ro apoi și cum de o gumbat juriji, iar ei de pora, doar te cunem virkadi la întrebă cu bunăiași, lăun de doar ce cum e muia de masjid, halul unde că de, do masjid de, halul e zere, cam as cam 4-500 cason, pe o tim bune, de monzata pe care de ridăși, jami munsara, numra lui hal de, same dacă camra hal lăun de second floor, بیا بیسمنٹ جی کم دے پائی کم سیم دخ کم رہا دے نو کم از کم دو اوسا پوری جی سمرا کار شوے دے دیا بودے کم چی دو ڈانچہ تو سوینے بیلڈنگ سٹرکچر سمرا دو دری چا تا کار چی شوے دے نو دے کی تقریبا دے 1500 کسونو گنجویش پکی رہو ہو دے نو دے کار لیا سر بیا تو سر لکا ٹیم پا ٹیم سر ویڈیوز شیئر کری دی کلا چې موږ یې دې بنیاد کې شو یا هغې ټیم نه واله یا هغې نه مخکې چې کله موږ د زوړ بیلډنګ شهید کوو بیا هغې نه بعد چې کله دې ته موږ بنیاد کې شو بنیاد نه تر اوس ټیمه پورې ټیم په ټیم سره موږ تاسو سره ویډیوز شیر کړي دي په دې پروجیکټ کې موږ سره مولانا الیاس صاحب منان بای منان دی موږ د محله شاترخیل کوټلی کلان او شیرو او په انګلینډ کې چې کوم دی نو سیدالله خان اس اس سپینی سپینی خبری آغیم کانتریبیوشن شتا اللہ دی طولو یاران و دوستانو تا لکه ایدی کار خیر کار چی سمر دا اوسا پوری تکمیل شویده پورا شویده نو اللہ دی طولو تا عجر ویرکی نو دای موی دی مسجد حال ده پا دیگی خلکا کمپلیتلی دی پلستر و کار یا پاته ده چات، پیلر، لغا بیم، دیوالونا اور سرا با بی انشالله دا فرشونه چی کم که بی بمویا دیسیشن جوڑه او که ٹائل پکی لگو ماربل پکی لگو چپس پکی کو اب ان شاء اللہ جمعہ خپل یو میٹنگ کې چې کوم مشیران دی نو بیا به موږ دا ڈیسیژن جوړو چې په دې کې بیا په فرشونو کې څه شی ولګو نو د خیر سره بس څومره چې فنڈ راغلی دی کای موږ د کوټلی کلان فیملی دی دنیا په کوم ګوټ کې دی یا لو کری دی کای موږ د سالی خانہ کری فیملی دی کا د بختے کری دی کا د کوټلے کری دی او که دی پیشاور فیملی دی نو بیزای نه دی لگی دلی دوست زو سیکنڈ فلور دویم چات تا لکر کش ولی ما پاس مخینه مسجد نا دی که دی پلستر و کار شوه دی صرف فرشون پوتی دی پیلر پیلریم شوی دی پاس پا دی چات که چی کم دی دو بیمون پوتی دی دی پلستر کار خود تقریبا پا دی دویم حال که 70% کار شوه دی دغه سه دو په دې دویم حال کې کوم ده لکه آفیس ده دفتر ده د مدرسې لون پکې جوړ شوې دي لنټر لون دی دو فایده پکې موږ ته میلو ها دغه سه لون دی چې زه اوس کوزېږم نو دوی مویا بیسمنټ دی د دې ځای نه مویا د مدرسې او د مسجد بنیاد دې ځای نه شو په دې کې دو وره کوي دو ډکون کوي ان شاء الله دی خیر اسره چونکه دی روژه میاش ها نو روژه میاش که دغم را پا دی که کار نده شوه اوز با قیده کار شروع شو ان شاء الله دی خیر اسره تا سره بمویا تیم پا تیم سره ویدیو شیر که دو اس مخوا مخی مویا جرنل روڈ ده آغی مخی میر پلاک ده نو دی که دا اینه دا آوره با دا دکون با کئی دی فارش لیول دی اوبو لیول دا با سیت کئی با لیاری طرف تو دا کڑکیش با
نو ګورې چې دوی مو یار په لا بنیاد دې بلډینګ د مسجد او د مدرسې مو یې دې زنه شو په پیلرو کې په بیم کې خو مضبوط کور الحمدلله د میټیریل وایز کوم چې دې ته ضرورت وو یو څه پورا کړی نه وایي کې مو یې سو الحمدلله کومې بشه نه ده کړه سره خالګو خپل مدد اپ الاخبلا سریا وسپنا خشتي سیمټ شګي بوجري دا ډیرو خلکو لکه خپل خپل مدد اپ هم چې ګوم نه نو دلته راوړي دوی مو یې لکه د بیسمنت د تخونی د روټ سایډ نه چې ګوم نه دو مین گیټ شستر گیټ بدل تلایږي دا را سیدی پلد او کڑکیش بی بار سایڈ تا با پلستری او دو گریل کڑکی وغیرہ ای بار سایڈ نا دو دیولو نا دو با پلستری وغیرہ دا را سی پاس ها ڈگی دای مو یا پوس کلی ته چې کوم روډ ده بس اوس پوس ورخی جو اخیری چات کې چې کوم دی گمباد او دی مینارو کور لگیا ده نو هغه ته ستا پکې اوس ویډیو کې وشیو خاجی نو بس اپډیټ دیر کوو او په دې کې لکه اکثر مانون به شو کوم چې مو یا میډیا ټیم ملګری ده یا شیرو شو یا اس اس دولو خان شو نو په دې څومره چې دو کار شوه ده د کار خیر د جمعه د مدرسې په دې باندې د کلی لوکلی خالګ یا بار خالګ سم ټایم داسې وکړي چې سبجیکشن ولري نو زه صرف هغه ابجیکشن او تنقید ولا خالګو ته یم چې په خپله خو کلو کلی دلته کې سپیشلی بار وره خو خیر هلته کې په بندو کوټو کې ناست وي وزګرخیل چې کوم د کور والا نه چې کومه وزګرخیل وي چې بس تا پسې لی ما پسې لی بل پسې لی هغو ته زه صرف دا خبره کوم ولو کلی دلته چې کوم وزګرخیل دي نور خو د عملونو نه به تاسو هم پوهوې چې اکثر به په ویډیوګانو کې راشي د مدرسې پسې خبرې وکړي یا موږ د ملګرو پسې خبرې وکړي چې کنه دې دم را بوده ته څه ضرورتو خو که چیرې تاسو صحیح پازیټیو سوچ ولرئ نو زه صرف هغه خبرو ولته یم چې خپله خو د ثواب په نیت باندې دې مدرسې تقریبا 4-5 مهینې ټیم وشو چې کار پکې شروع دی د ثواب په نیت هم نه راننوتي چې ودره چې نور واس مو نه کېږي خو له غوندې کې ګینترې بلچی خو به پکې ووایو که نه اګینترې بلچی دې هم سهار وخوري چې لږ غوندې کې یو 15 منټه خو ودرېږه نه چې کار خو وګورې چې کار څنګه روان دی نو بیا روشې روشې تکړه خلک یې بیا په کیمرو کې خبرې کوي په ویډیوګانو کې خبرې کوي نو زه به درته دا وایم چې تاسو باندې دا ثواب الله پاک نه ګټي نو څومره چې خدمات مو یې کوئ مو یې دا ټیم ملګري کوي نو تاسو په نصیب کې دا خدمات نشته دا ثواب دا د اخرت ګټه نشته اسې خو که تاسو ټوله ورځ په ویډیوګانو کې خبرې وکړئ زه درته یم چې دا تاسو مثال اوس هم کام لګیا یې دې نه زیات لګیا شي خو په مویا باندې یا موږ په دې ټیم ملګرو باندې ساسار ځکه نه پرېوځي چې تاسو خو ټیک ته خبرې وکړئ نیګیټیو خبرې وکړئ خو کورونه وداري نه کورونه الحمدلله دغه دی الله یې پوره کوي خو الله پاک یې موږ غوندې کې بنې دامون اور د ذریعه وګرځي نو دا میسج مې ځکه شیر کوو چې تاسو اکثر د کلي هغه تکړه خلک په ویډیوګانو کې وګوري چې هغه به خپله په عمر خود کې چې ته د نیکۍ کار نه وي کړی او بیا به صرف په کیمرې کې شو آف کوي ځوان به صحیح چې کنه یاره مویه د کلي قوم د پاره دمره خبره کوو نو خبرې نه پریکټیکل عملي کار په کار دی دا دی مویه خپله چې کوم بیزي شیډول دی مویه نورې خبرې اترې وي هغې نه علاوه هم ورته مویه دغه د ټیم وباسو دلته راشو ویزټ وکړو صرف دا یو پروجیکټ نه دی چې کنه یاره دې ته مو یو ویزټ کوو دې نه علاوه لاندې په دې روډ باندې سایډ وال جوړیږي هغې ته هم ویزټ وکړو نورې خبرې اترې دي هغې ته هم ویزټ وکړو نو مو یو څه وزګرخیل خو تاسو غوندې کې نه یو چې بیا په ویډیوګانو کې صرف ځانونه ستیو خبرې کوو
خو بارال دا به ته ویم چې الله دې تاسو ته د نیکۍ هدایت دیر کی او الله دې تاسو نه همدغسې د نیکۍ د کار خیر کورونه ولی چې هر سړی د کلي قوم کمیونټي که په وطن کې دي که د وطن نه بار دي چې هغه هم درته وایي چې آفرین دي وي په تاسو دي وي چې دغمره د کلي قوم دپاره خدمت کوي. پاس ورخیږو جي او ی پاس چې کوم اپډیټ دی د کور او ودې سره هغه هم تاسو وګورئ. ها نو بس پاس اخیری چات ته دغه دی په دې موکه راوختو دې کې دا واټر ټینکې چې کومه ده د اوبو ډګې ټینکې دا ښه لویه مویه جوړه که په کنکریټ کې سرا دی پیلر و سرا دی بیم سیستم ویلی چه پدی که ماشومان تقریبا اوس موجوده تیما پوری 130 سترنت ده 130 پوری تعداد ده استازان و نیلاوه تقریبا لسطه کسان علما دی استازان دی نیرلی 140 شو 140 شو نونن 140 سی دو با کال نیم بعد اپلا دو کال بعد دو تعداد کی دیشی دبل شی نوی دقی دی پارا مویا دا ټینکۍ ورته لویه جوړه کړه چې ان فیوچر یې دې دپاره د اوبو پرابلم نه وي. دا اوس د عمله راغلي ده ملګري او دې د ګمبد دپاره دا جول تړي کنکریټ په دې کې بیا لنټر به کیږي دا د اوسپنې جول دی سریا. دغسې یعنې دغه هم کنکریټ دې کې هم سریا استعمال شوه او په دې کې چې چا 100,000 روپۍ خیلونو ته ویر کړي وي هم لکه مویه په استعمال کې راوستې هغې فیملۍ د طرف نه او بله واترور وایي مویه لکه ویلیج صالح خانه دوړان خیل یا هغې طرف نه سمادات راغلی او الله دې ټولو فیملیو ته ډېر ډېر اجر ویر کړي. څومره هم چې په دې کې تعمیراتي کار شوی دی اوسه پورې دغه دی لګیا دي. دا اوس کوم چې ډرایینګ کومه نقشه او کوم ډیزاینینګ بیلډنګ لک دپاره پهله سټارټ مویه جوړ کړی او په انجینیر صاحب نو هغې نقشې مطابق ډرایینګ مطابق دا اوس پکې ګمبد دی ښه لوی ګمبد دپله په دې ځای کې به دا یوه داسې مینارا وداري د مسجد لک به شی لکه ویرکوي شوکوي به دغسې دا چې کوم ګمبد شو هغې سره اپله ګوټ کې چې کوم دی یوه مینارا به وي او دا د مسجد لک دپاره پاس چې کوم چردیواري ده هغې نه لاندې دا ډیزاینینګ په کنکریټ کې درې طرف ته تر هغه ساره پورې دا ډیزاینینګ شوی دی. دا چې کله پلستار شي بیا رنګ روغن شي نو اله به ځوان شي. دغسې لاندې خواړ طرف ته سیم دغه کسی ډیزاین فرنٹ طرف ته بنوي دغه ځای کې به مونږ صرف چردیواري د خښتو او کیدای شي بیا ګریل هم په بونې ولګو. ها نو بس دا لیټس اپډیټ و د روژې نه بعد د اختر نه بعد د نن ریزه ولې سره خښته پکې راغلي ده موجوده سیمټ هم موجوده شته الحمدلله. فیلحال ایمو سره مټیریل وایز څه کامیابي شی نشته دی او چې وي بیا مویه ورته پوره کوو کوم فنډ چې تاسو راغلی وي اخ کې مویه دې ته مال پوره کوو. نو ګوره جی بله مینارا به دلته کې وي. دا یې دی زړه چې کومه د اوبو ټینکۍ ده وړه غونې کې ده ټیک ته هغه ټیم سره چلیدله په دې چې ماشومان پکې کام اوس ماشومان ګاڼه شو کسان زیات دي نو دی د اوبو استعمال زیات دی. دا ټینکۍ به کیدای شي چې مونږ بیا دا شهیده کړو ورانه یې کړو ویلی چې بس مزید موږ ته بیا نور ضرورت نشته چې دا دې کې د سینیټری فیټینګ وشي کار وشي نو دی موږ دپاره این هفته یې د ماشومانو دپاره. دغه د کلي سایډ ته چې کوم روډ دی نو بس مین ګیټ موجوده ټیم کې دغه ګیټ دی ای ګیټ سره چې انټری وشي دغه ټوایلیټ دی ورسره پوس د سولر پینل لګېدلی خو سولر پینل دی ته لکه داسې دی چې تقریبا یو سالور پینل نور لګي او دوی بیټرۍ ورته چا بندوباس کړی خو دوی بیټرۍ نورې لګي انشاءالله هغې دپاره به هم څه سیټ اپ جوړوو د خیر سره ویلې چې دا اوس د ګرمیانو سیزن سټارټ دی موسم شروع دی ګرمیانو نو ویلې چې ماشومان ګاڼه دي نو بیا به مزید موږ ته دوی بیټرۍ
سالور شیشی یو انورٹر انورٹر دیتا 3.0 لگی دلے دے خو اب مجھے تا لکا بے 5.0 یا 6.0 لجغات پا کور دے ویلی چھ مدرسہ دا جماعتم با کی دغا بجور شی لان دی حالو ندینو پا دی بانی بیا دی بیجلے لوڈ با بیا زیاد شی و بارال دو اپ ڈیٹ لیٹس کورا والی سرا مدرسہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوٹلی کلان موجودہ ٹیم کی موشومانا خپل خپل کلو تا علاقو تا استولی دی دی اختر چوٹیانی دی انشاءاللہ بس افتہ نیمہ که با واپسی کئی بیا با روسی دلتا که خپل چیسا درس و تدریس بی ابو جوری ساتی حکوم و فیملی و جماعت وینو کری دی انشاءاللہ دی صدقی خیرات آچه ما شمان راشی موی بارتا بیا بندوبات کن پا دی موکا بس موی با حسا دی مدرسه نروانگی کن اخیری که با بیا لکه دی زلن با دی اخلاص ندا دواو کچی اللہ پاک تیاغ و فیملی و تا که موش دی کتلی کلان دی سلیخان دی پیشاور فیملی دی یا دی ویلیج کتلی خورد یا دی ویلیج بخته چا هم چی پا دی کار خیر کار که دی مدرسه دی جماعت دی مسجد پا تعمیر که دو دری چا تا بیلڈنگ سکی سمت مرست مدد کرده جونی مودی آر لیا سرا کچا ناغدو پا شکل که کچا دی میٹیریل پا شکل که نو اللہ دی ورتا دنیا و آخرت خوستا که اگر طول رونو خویندو تا و اللہ پاکتی ورتا ایدی اجر و ثواب پا دنیا و آخرت کی ویر که اللہ دی ورتا اگر دنیا خوستا که آمین سوم آمین بس دی خیر از روز با پاکی داما اولو بیا پا کوشش کو بل نوی کلیپ سر بدا تا بیا رو سو ترائق پوری اجازات خلو اللہ حافظ اللہ بابا زرا ما یعنی اما بخلا کاما هنا Janana sta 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 yo didan rakra Janana sta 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 yo didan rakra pahal khabar me diwastula alamuna hai Janana sta sta yo didan rakra janana staha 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 yo didan rakra